أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزت مندو او قدر مندو ماسدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته گرانو ماسدين دو تیر لیکچر پا امتداد باندی چی تقریبا شپگم لیکچر دو عمومی حجری جوڑی گی دی لیکچر کی بام نوتا سو ڈی آکسی رائبو نیوکلک ایسڈ یا ڈی این اے ہمدارنگ آر این اے او حجروی رابطو باندی خبر اکو اول لازو دا ڈی این اے پاڑا او دا غیر دا سٹرکچر پاڑا باندی خبر اکو ڈی این اے یو ہستوی ایسڈ دے کمچی جنیٹک دا جنیٹک معلومات دیو جوندی حجری چخابل حجری تا انتقالوی ڈی این اے د ارسی خواصو کیمیاوی اساس جوړوي همدارنګ ڈی این اے د پروټینونو د جوړولو لپاره لارښوونه هم کوي خصوصا هغه پروټینونه چې په رایبوزوم کې جوړیږي جین د ڈی این اے د مالیکول یوه برخه ده ڈی این اے د حجرې په هسته کې کروموزوم او مایتوکاندریا کې وجود لري هغه ڈی این اے چې په هسته کې موجود وي د آر این اے د جوړېدو مسؤلیت په غاړه لري آر این اے د رایبوزوم په واسطه د پروټین جوړېدنه تنظیموي هغه ډي این اے چې په مایتوکاندریا کې موجود وي د نان کروموزومل ډي این اے په نوم یادېږي په ډي این اے د ډي این اے هر مالیکول د دوه پولی نیوکلوٹائیڈ زنجیرونو څخه جوړ دی چې دغه دواړه زنجیرونه یو د بل په شاوخوا کې مارپیچي شکل سره تاو راتاو شوي دي او یو خاصه بڼه یې غوره کړې ده دغه دواړه زنجیرونه د ډی اکسی رایبوز په نوم شکرې او فاسفیټ څخه جوړ شوي چې همدغه دوه مادو ته د ډی این اے د ملا تیر یا بیک بون اهم ویل کیږي د ډی این اے دواړه زنجیرونه یو د بل سره د یو شمیر عضوي قلویانو یا الکلی په واسطه وصل شوي دي د ډی این اے مالیکول هر زنجیر د ډیر د ډیرو نیوکلیوټایډز لرونکي دي چې هر یو نیوکلیوټایډ بیا د ځینو موادو څخه جوړ شوی دی لکه مثلا اول ډی اکسی رایبوز چې په حقیقت کې یو شکره ده دویم فاسفیټ دریم ځینې نایتروجني منشأ لرونکي القلیګانې لکه اډینین یورین ګوانین تایمین پایرمینین سایتوسین وغیرہ دا د ډی این اے سټرکچر دی چې عمر به شي شکل یې ځان ته غوره کړی دی دې باندې خبرې وکړې چې د ډیرو نیوکلیوټایډونو څخه جوړ شوی شوګر او فاسفیټ موویل چې دا بیک بون جوړوي رایبو نیوکلیک اسید یا آر این اے آر این اے یو هستوی اسید دی کوم چې د نیوکلیوټاید د واحدونو یو اوږد زنجیر نیسي آر این اے د ډی این اے په څیر دی یعنې ورته دی بلکې د ډی اکسی رایبوز په عوض رایبوز لري او آر این اے د ډی این اے څخه جوړ شوی دی د آر این اے هر مالیکول د ډی این اے برخلاف د یو واحد پولی نیوکلیوټاید زنجیر لرونکی دی یعنی ډی این اے د دوه پولی نیوکلیوټاید زنجیرونو لرونکی ده او آر این اے هر نیوکلیوټاید د لاندې موادو په واسطه جوړ شوی دی البته رایبوز فاسفیټ همدارنګه د لاندې عضوي
الکلیگانو څخه لکه عادینین، پیورین، گوانین، یوراسیل، پایرمیرین او سایتوسین. آر این ای بیا مختلف ډولونه لري، ټایپس اف آر این ای یا د آر این ای ډولونه، لکه مثلا اول رازو میسنجر آر این ای یا ام آر این ای. دغه آر این ای د ډی این ای څخه پروتونونو د جوړېدو په منظم او سایتوپلازم په منظور سایتوپلازم ته د امینو اسیدونو جینیټیکي کوډ انتقالوي. یعنی دا د کوډ په انتقال کې رول لري. دویم چې کوم دی هغه ټرانسفر آر این ای دی یا ټی آر این ای دی. دغه آر این ای بیا په میسنجر آر این ای کې د موجوده جینیټیکي میسج د شفر لستنې مسؤلیت په غاړه لري. یعنی کوم دغه کوډ چې دی دغه بیا د ټرانسفر آر این ای په واسطه دا لستل کیږي. دریم رایبوزوم آر این ای دی یا آر آر این ای. دغه آر این ای په رایبوزوم کې وجود لري او د رایبوزوم یوه برخه جوړوي. دغه آر این ای په رایبوزوم کې د امینو اسیدونو څخه د پروټینونو د جوړېدو مسؤلیت په غاړه باندې لري. یعنی نو تاسو رایبو نیوکلیک اسید ته هم یو داسې وویل چې دا یو هستوي اسید دی. د دې جوړښت تقریبا د ډی این ای سره یو شان دی، خو هلته ډی اکسی رایبوز او دلته یوازې رایبوز شتون لري. او بیا د دې ډولونو باندې خبره وکړه چې ایم آر این ای، ټی آر این ای او آر آر این ای. راځو سل جنکشنز یا حجروي رابطو ته. اول باید موږ تاسو سل جنکشن تعریف کو او بیا په هغې په ډولونو باندې به خبرې وکړو. سل جنکشن یا حجروي رابطه د دوه ګاونډیو حجرو ترمنځ ارتباط دی. حجروي رابطې بیا په عمومي ډول سره په درې ډولونو باندې ویشل شوي دي. یو یې تایډ جنکشن دی، یعنی بندونکي یا بسته کوونکي رابطې، کوم چې د موادو داخل الحجروي وی تبادلې څخه مخنیوی کوي. یا نوموړي رابطې د یوې حجرې څخه بلې حجرې ته د آیونونو او مالیکولونو د حرکت مخه نیسي. د دې ډول رابطې یو ښه مثال ټایډ جنکشن دی، چې مثلا په عمومي ډول سره ټایډ جنکشن د دماغ په دماغ کې شتون لري، په کیپلری کې او د بلډ برین بیریئر په نوم باندې یادیږي، بی بی بی. دویم چې کوم دی هغه ارتباط لرونکي رابطې دي یا گیپ جنکشن دي، کوم چې د موادو داخل الحجروي تبادلې ته اجازه ورکوي. یعنی د یوې حجرې څخه بلې حجرې ته د آیونونو او مالیکولونو انتقال او حرکت ته اجازه ورکوي. ما مخکې وویل چې دې ته گیپ جنکشن ویل کیږي، لکه ښه مثال یې موږ تاسو سره خپله گیپ جنکشن، همدارنګه کیمیکل سینپسونه د دې ښه مثالونه دي. دریم هغه انکورینګ جنکشن یا لنګر پورې تړونکي رابطې دي. د میخانیکي نهتنې په شان عمل کولو په واسطه حجراتو ته طاقت تهیه کوي. دغه تاسو ګورئ چې یو انکورینګ جنکشن دی، یو بل سره یې رابطه پیدا کړې ده او د یو بل د قویوالی سبب اهم شوی دی. دی برخی که پا دی برخی که تاسو گوری دغا تایر جنکشنو ندی دوارو ترمنز منگ جنکشن دست تاریو کو چه دو جلو ترمنز رابطه قائم ہوئی. نو انکور ان جنکشن کی تاسو گوری و حجر دارا سیل وان او سیل ٹو دی دوارو ترمنز رابطه قائم کرو دی او بلده اکلاکوالی یا ثابتوالی سبب هم شوی دی. دلتا تاسو گوری ای دا تایڈ جنکشن مثال دی، دا سیل وان دی او دا سیل ٹو دی، چی دلتا هم دا جنکشن دیر قوی دی یو بل سرا او پا نتیجه کی چکم دی اغا دا مواد و تیره دورا تیره دورا پا آسانه سرا اجازه نوار کری. ما د دې مثال ویل چې
دماغي كابيلاري كده بي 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 شتون يا بلاد برين بارير شتون دي چدا يو سم مثال دا تايت جنكشن دي دا بیا گیپ جنکشن دے دل دام تاسو گوری چی سیل وان دے یا لمرنائی حجرہ دا او سیل ٹو دے دویمی حجرہ دا دوارو حجرہ تو ترمنس رابطہ شتا دے مواد تا دا تیرے دو را تیرے دو اجازہ مورک بھی گیپ جنکشن دے دل تا گوری تا گیپ جنکشن بیا خمیسال منگو تاسو پا البته کو کیمیکل سائنفسون کی ویلا چی داغا چی کم دے دائی مثالو نا دی اخبالا گیب جنگشنو نا ہم دے دی مثالو نا دی رازو ٹرانسپورٹ تھرو سیل ممبرین ٹرانسپورٹ تھرو سیل ممبرین چون گران ماسیلی نو موضوع بدلی گی و دادی دپارا با انشاءاللہ انتقال باندی بل لیکچر کی خبری وکو دوست دپارا با انشاءاللہ دا کفایتو کی اللہ مخوق لرا جان تم دعا کوئی گرانو ماسیلی رو منگم پا دعا کانو کیا ساتی اللہ مخوشا لرا مخمو خسو